تازه خبر پاکستانی پاوز باندې د مجاهدینو تازه گزار تازه بریدونه او تلفات پاکستانی پاوز سخت ورخطا دی دا چې په دې اړه ورستی جزئیات څه دي په تیرو درې ورځو کې څومره پاکستانی پوځیان هلاک شوي په همدغه ویډیو کې را سره وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان پوځ د جمعې په ورځ سپتمبر لومړۍ نیټه وویل چې په خیبر پختونخوا ایالت کې له مجاهدینو سره په دوو وسلوالو نښتو کې درې پوځیان وژل شوي دي. د پاکستان د پوځ مطبوعاتي دفتر وویل چې په دې نښته کې چې په شمالي وزیرستان کې شوي د پاکستان د پوځ د یو جګړن امیر عزیز په ګډون یو سرتیری او یو مجاهد وژل شوي دي. د پاکستان د پوځ په وینا د دغه هیواد استخباراتي ځواکونه د مجاهدینو سره د مقابلې لپاره د شمالي وزیرستان غرنۍ سیمې ته استول شوي دي. د پاکستان د پوځ د مطبوعاتي څانګې د اعلامیې له مخې په خیبر سیمه کې په یوې جلا نښته کې د پوځ یو سرتیری او یو مهم د ټي ټي پي سرتیری چې په فعاله توګه د پاکستان د امنیتي ځواکونو او ملکي وګړو په وړاندې په بریدونو کې برخه اخیستې وژل شوي دي. د پاکستان پوځ د پنجشنبې په ورځ د اګست په 1 هم ویلي وو چې په موټرسایکل سپاره یوه فدایي بریدګر خپل چاودیدونکي توکي د پوځي موټرو د کاروان په منځ کې اچولي چې له عملې نه پوځیان هلاک شوي او ګڼ نور ټپیان شوي دي. تر اوسه کومې ډلې د دغو درویو بریدونو مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی، خو تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي او داعش د پاکستان په دې برخه کې فعال دي او تل دا ډول بریدونه ترسره کوي. تحریک طالبان پاکستان د 2022 کال په نومبر کې د افغان طالبانو په منځګړیتوب د پاکستان له حکومت سره یو نامحدود اوربند لغوه کړ او خپلو جنګیالیو ته یې امر وکړ چې په ټول پاکستان بریدونه پیل کړي. په روان کال کې د تحریک طالبان پاکستان تر مشرۍ لاندې د سرتیرو په تاوتریخوالي کې تر 1500 زیات کسان وژل شوي چې زیاتره یې پولیس یا پوځیان دي. د پاکستان پوځ د 2023 کال په لومړیو اتو میاشتو کې د 216 افسرانو او سرتیرو د وژل کېدو پخلی کړی دی. اسلام آباد تل تور لګوي چې د پاکستاني طالبانو د غورځنګ فراري مشران او غړي په افغانستان کې پناه ځایونه لري او له هغه ځایه خپل بریدونه پلانوي، خو افغان طالبانو دا تورونه رد کړي او تل یې ویلي چې هیچ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې پر بل هیواد برید وکړي. تحریک طالبان پاکستان د ملګرو ملتونو او امریکا لخوا د ترهاګرو سازمانونو په لیست کې شامل شوی دی. د ملګرو ملتونو په یو تازه راپور کې ویل شوي چې په افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان شاوخوا 6000 وسلوال فعالیت لري. تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي له افغان طالبانو څخه جلا ډله ده، خو د دې ډلې سخت دریځي د افغان طالبانو نږدې متحدین دي. دغه ډله غواړي چې د پاکستان حکومت نسکور کړي او په هغه هیواد کې اسلامي حکومت جوړ کړي.